So it's going to be a closed door meeting of the council. We won't get to watch it. دا به د بندو دروازو پر شای او غونډوي چې تش په پکې د ملګرو ملتونو سکیورټی کونسل 15 غړي موجود وي. په عمومي حالاتو کې نور غونډو کې اسرائیل او فلسطین راغوښتل کیږي، خو په دې غونډه کې به هغوی نه وي. د منځني ختیځ لپاره د ملګرو ملتونو خصوصي نماینده هغلی وینسلن با د یروشلم نه شورا د تازه حالاتو خبروي. د خالی پرواز هغه خپل یو بیان کې د حماس د حملو، د راکټونو تشدد او د عامو اسرائیلیانو د تختولو غندنه کړې وه. هغه ویلي چې دغه سیمه کې حالات ډیر خراب دي او د تشدد نه د لاس اغوستلو غږ هم کړو، خو بیا په تیرو 24 ساعتونو کې موږ د حماس او اسرائیلیانو لخوا ډیر زیات تشدد ګورو چې خپلې علاقې واپس اغوستل غواړي. د شورا نه په دې وخت کې د یو بیان تمه کېدی شي، ځکه چې په یوکرین د روس د حملې نه پس دغه شورا ډیره تقسیمه ده او د دې تقسیم د لاسه د شورا په کارونو ډیر اثر غورځېدلې دي. نو که چېرې ټول 15 غړي رضا شول، نو بیا یو بیان مخې ته راتللی شي. خو زما په فکر ټول خلک د ملګرو ملتونو نه د دې تشدد د غندلو، د ډزبندۍ، د یرغمل شوي خلکو د پریښودلو د غږ کولو تمه لري، چې څنګه ملګري ملتونو سیکرټري جنرال د خالی پرواز ویلي هم دي. The UN is also دا یری دی چې دا جګړه نور خورې دی شي، نو په دې حالاتو کې د یو ان سره کمی سفارتي لارې دی چې د دې مخنیوي وکړي. That it can use in this situation to avoid the wider conflict. Well, I think they're a bit limited. زما په فکر په سیاسي توګه د دوی اختیار محدود دي. هر څوک ملګرو ملتونو ته ګوتنی سي، خو دغه اداره د یو سل او درې نوي ملکونو نه جوړه ده. د یو ګام غستلو لپاره برخه غستونکي او اختیار لرونکي ملکونو ترمنځ د سیاسي ارادې یا بیا د ټینګ نیت ضرورت وي. زما مطلب دا دی چې دا وخت خلکو د مرستو د جګړې متاثرینو لاس امداد نه علاوه د نور څه کولو لپاره د دوی په اختیار کې ډیر څه نشته. And how are the UNSC members? The UN Security Council غړي ملکونه او د منځني ختیځ لپاره خصوصي نماینده په سیمه کې په دې حالاتو سوای reacting to the escalating tension and the violence in the region, what's their response on that? Well, actually Tor Venislan, the special coordinator for the Middle East peace process, د ملګرو ملتونو د منځني ختیځ لپاره خصوصي استازي خاغلی وینسلند لس وزیروان دي د اسرائیل او فلسطین په حق لا په خپل میاشتنی رپورت کې په خاصه توګه په غربي غاړه کې په تشدد فکر خوده چې دا د آبادکاری پر سر د اسرائیلیانو او فلسطینیانو ترمنځ تشدد د خور سره په غزا کې هم زیاتېدونکي تشدد یاد کړو. هغه ویلی چې هلته حالات په هغه اړخ روان دي چې فلسطینو کې نو لیدل شوی. تر څو پورې چې د سکیورټی کونسل د غړو خبره ده، نو تیر ورځ د امریکا صدر جو بایدن ویلي چې د اسرائیل لپاره د امریکا ملاتړ د کاني په شان مضبوط دی او اسرائیل د خپل دفاع حق لري. روس د ډزبندۍ غږ کړی، چین په دې حالاتو ډیر فکر ښودلی، دغه شان سویټزرلینډ، جاپان، برازیل او مالټا هم د زغم نه د کار اغستلو غږونه کړي دي. عرب امارات چې د سکیورټی کونسل اهم عرب ملک دی، د میډل ایسټ کوارټټ د بیا فعالولو غږ کړی دی. که تاسو ته یاد وي، نو میډل ایسټ کوارټټ چې پکې امریکا، ملګري ملتونه، روس او یورپی یونین شامل دي، د تیر ډیر وخت نه هیڅ غونډه نه ده کړې او په دې وخت کې به د دې بیا فعالول هم اسان نه وي، ځکه چې د درې اهم غړو روس، امریکا او یورپی یونین د یوکرین پر سر د یو بل سره ډیر اختلافات ښکاري. نو ډیرې مسلې دي او د اسرائیل سفیر به هم نن ناوخته خپله وینا کې او زما په فکر به په دغه حالاتو ډیرې خبرې وکړي. د فلسطینی چارواکو لاړه خامونږ لا هم ډیر څه نه دي اورېدلي.